د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام ژولی تخراب تاسو د ټاکنو د سر بنسټونو وای چې حکومت اراده نه لري چې د انتخاباتو کې هر ورځ په غیر قانوني کړنو باندې هم اساسي قانون او هم نور قوانین نقض کوي کمیسیون هم یو معیوب کمیسیون بولي د بنسټونو کمیسیون انتخاباتو کمیسیون یو معیوب کمیسیون بولي حکومت مداخله کوي د خپلو کسانو راوستلو په خاطر باندې دلته د اصلاحاتو راوستلو په ځای کوشش کوي چې بس خپل کسان راوستل شي انتخاباتو کمیسیون هم څه موده مخکې یو مطبوعاتي کانفرانس کې وویل چې تر څو نړیواله ټولنه موږ سره کومک ونه کړي نو د پارلماني انتخاباتو کېدل مشکل دي عام انتخاباتو کمیسیون وایي چې انتخابات کېدل مشکل دي خو منتها غیبړه غواړي چې په بهرنیانو باندې واچوي عوام په انتخاباتو د سار مختلف بنسټونه چې دي ټولنې غړي دی وایي چې نه حکومت اراده لري چې انتخاباتو کې او نه دا کمیسیون وړتیا لري چې دا انتخابات ترسره کړي په همدې باندې بحث کوو چې که انتخابات نه کیږي نو موږ څه یو حالت کوم خواته رواني په دې باندې بحث کوو او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی شین خان حبیب د حقوق پوهانو د انجمن ویان زمونږ بل ملګری دی ښاغلی حبیب الرحمن ننګ د آزادو ټاکنو د روڼتیا د سار د بنسټ مشر او زمونږ ملګری دی ښاغلی یوسف رشید د آزادو او عادلانه ټاکنو د بنسټ مشر ستړي مشرې په خیر راغلی ننګ صاحب کمیسیون معیوب دی دوه خبرې چې دا د مدني ټولنو د خوانن په کوم کنفرنس درلود کمیسیون معیوب دی او حکومت اراده نه لري د څه نوې و چې حکومت اراده نه لري مننه تاسو ته او رشید صاحب ته حدیب صاحب ته او د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو سلامونه او احترامات وړاندې کوم د ملي وحدت حکومت د پایل نه تر اوسه پورې هغه لازم اصلاحات چې د ټاکنو په پروسه کې لازم وو د همغې وخت نه دغه پروسه تر ډېره حده پورې سیاسي بڼه خپله کړې ده د دې په ځای چې یو ملي بڼه خپله کړې وای په یو ملي پروسې باندې بدل شوې وای همغې وخت نه دغه د قانون سره سم پرمختللی همدا و چې هغه اختلافات چې په داخل دي حکومت کې جریان درلوده تاثیرات کاملا په کمیسیون باندې د کمیسیون په اصلاحاتو پروسې باندې درلودل چې تر ننه پورې تقریبا شاوخوا دا د نږدې څلور کاله د دې ملي وحدت حکومت پوره کیږي چې موږ د ولسي جرګې د ټاکنو هیڅ نه و د داسې شاهد نه یو چې موږ د یو قدم نږدې شوي وو دا د ملي وحدت حکومت پیسله اختلافات جوړه مخنه غواړم کدا تاسو د لوزو خو زاین هغه د کمیسیون هم د څه جوړ کوچ سبب کې ډاکټر صاحب عبد الله کسانی سبب کې ډاکټر صاحب اشرف غنی خو هغه باندې خو د انتخاباتو کې کنه اوس خو په هغه کمیسیون هم انتخابات نه کوي ولی نه تر هغه ځای پورې چې د اصلاحاتو کمیسیون جوړ شو د هغې نه وروسته هغه جریان ډېر لوی ده چې موږ په هغې باندې بحث وکړو ولی وروسته حکومت یو تقنینی فرمان په اساس باندې ټاکنو قانون تصویب کړ او د دې نه بعد د همغه قانون په اساس باندې ګزینش کمیټه جوړه شوله کمیشنران وټاکل شو او الته د ګزینش په کمیټه کې رشید صاحب هم د ګزینش د کمیټې غړی وو تر کوم ځای پورې چې موږ د ګزینش د کمیټې کارونه لیدلی دي واقعا په پوره شفافیت سره ترسره شول او یوویشت نفره د ټاکنو د کمیسیون دپاره او همدارنګه 15 نفره د شکایت د کمیسیون دپاره ولی مسله دلته دا ده چې حکومت باید د دې د ظرفیت سازۍ د دې د قوت او د دې د استقلالیت لپاره باید ګډې هلې ځلې کړې وای ولی متاسفانه په هغه اختلافات چې په داخل د دغه نهادونو کې شتون درلوده هغه باعث د دې شو چې اوس هم لکه څنګه چې تاسو دې ته اشاره وکوله د خلکو ته اوس د یو معیوب کمیسیون په شکل باندې ښکاره ظاهریږي اوس هم هغه قانوني کړنې
چې لازم دی حکومت باید د دې کمیسون د استقلالیت د دې د قوت او د دې لپاره چې دا کمیسون خپل کارونه په پوره استقلالیت سره ترسره کړي باید قانوني لارې چارې ولټوي ورته او د قانوني لارې چارو په اساس باندې باید دوی سره حمایت شي. ولې متاسفانه د دې په ځای چې قانوني لارې چارې ولټوي دلته قانون نقص کیږي، دلته د قانون په نقص کې څنګه نقص کمیسون سره سره هم برخورد شوی په کوم موارد کې قانون نقص شوی؟ دلته وګوري دا اوسنی کوم حالت چې په کمیسون کې شتون لري، هغه د ټاکنو د کمیسون د رئیس ازل همدارنګه دا اوس په کار دا و چې د ټاکنو د قانون په اساس باندې باید په اوو ورځو کې هغه لیست چې د گزنشت کمیټې یا د غوراوی د کمیټې لخوا نه رئیس جمهور ته لیږل شوی او د باقي اشخاصو نه باید واقعا که هغه دلایل د دې معجوي د رئیس په وجه باندې د رئیس په اړه باندې نو دوی باید په اوو ورځو کې یو بل شخص د دې د ټاکنو د کمیسیون د غړي په صفت باندې ور معرفي کړی وای. ولې تر اوسه پورې د هغې نه شاوخوا فکر کوم نږدې شل زیات کم ورځې تیریږي چې تر اوسه پورې حکومت لږ تر لږه اوونه خو ډېرې ورځې طبعا او دلته وګورئ دا قانون نقص شوی ده. همدارنګه د رئیس جمهور حکم کې د دې پر ځای چې تیار هلته قانون صراحت لري د دې پر ځای چې هماغه قانوني لاره چاره ولټول شي په حکم کې داسې راځي چې نه هماغه نهادونه چې د غوراوی د کمیټې غړي و باید په کار باندې پیل وکړي د دې پر ځای چې دوی قانون تطبیق کړي قانون ماتوي نو دا هغه څه دي چې د خلکو باور ماتوي د خلکو باور د ټاکنو په پروسه باندې کمیږي. قانون تطبیق کړي قانون ماتوي طبعا امدا دا چې د خلکو باور د دې پر ځای چې په دغه پروسه باندې نورم قوي شي دا نورم کمزوري کیږي او د دې په ځای چې دغه سي غیر قانوني کړنې حکومت کوي باید قانوني کړنې وکړي او د خلکو د اعتماد د جلبولو لپاره یوازینې لار د قانون تطبیق ده. رئیس صاحب حکومت قانون ماتي او دوم دې قانون ماتونه په نتیجه کې دغه کمیسون مایوب بلل کیږي، رئیس لره شو بل نفر نه انتخابي دا ټول لوب شو په دچو مګډیر باسونه کړي هغه باسون ته نوزو چې څه رقم لوبي وشو دي. لیکن په دې اوس په کمیسون مو چې تاسو نړیواله ټولنه کومکونه کې پارلماني انتخابات نه کیږي، مدني ټولنه مو چې حکومت نیت نه لري چې انتخابات کی، تاسو څنګه خبر رښتیا انتخابات ته اراده نشته دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پوره نکول سر تاسو قدرمنو ملمنو ته او معزز لیدونکو ته د اراده بحث خوب یو اصلي موضوع ده چې موږ مخکې مشوره کړې چې اراده که موجوده وي خو اراده لپاره تاسو هغه اقدامات یا هڅې باید تعریف کړئ او دغه د امریکا لپاره باید لارې چارې برابرې کړئ. اراده خوب بدینه کې چې تاسو په خوله باندې وسوي او بل اخر به دغه د امریکا لپاره هیڅ کړنې او اقدامات تعریف نه کړئ. ستونزه په دې کې ده چې کله چې د ټاکنو خپلواکې کمیسیون جوړ شو نو دوی د مدیریت واک دوی په لاس کې و. حکومت، سیاسي ګوندونه، سیاسي جریانونه، هغه څوک چې په دغه پروسې کې خپلې علاقې لري طبیعتا چې هغوی به لارې چارې پیدا کوي چې خپل نفوذ په دغه بهیر کې وساتي، یا مشروع یا غیر مشروع. ولې هغه اعتباري سرچینه خپل د کمیسیون یا ټاکنو خپلواکې کمیسیون ده چې باید هغه نور هغه حد و حدود د هر چا ور معلوم کړي. فلوکه مزون جوړتوي خو طبیعتا دوی په لومړی کې هغه دی هغه تلای دوره په دې مصرف سره چې سره هم دی طرح جوړ کړي د حوزو لپاره بیا لغه خو دوی دې پر ځای چې لومړی تبونه په ګوته کړي د اصلاحاتو هغه اصلي برنامه جوړ کړي سلام مشورې پر وکړي په باندې کار وکړي دوی بیل کوم مطالعه او سنجش نه راغله خو ته لوی لوی وادي ورکړي او چې موږ به ټکنالوژي راوړو دغه پروسه به ټول په ټکنالوژي باندې سمباله کړو نور به چا رای نه خوړل کیږي نه به د چا حق ځای کیږي نه نو څه په دغه پروسه کې به دا نه کیږي. بیل د افغانستان وضعیت وګورئ د ډونرانو خلو یو ورې معلومه کړی چې هغه واقعا هغه دغه سره ملګری دي کنه د پیسې ورکی کنه ورکی د افغانستان دولت په دې حد کې داسې توانی مالی توان لري کنه لري نور د خپل ظرفیت په کوم ساته کې د وخت سمې دی لپاره کافی ده نو به سنجش او به محاسبه ماسبه انوان راغی په بهیر کې ځای پر ځای ولی آیا په دې خاطر چې نیت نه لرو به دغه انتخابات نه کول نو غټ غټ خبرې کول وخت ځای کول او بل اخر خلکو اذهان مصروف ساتل تاسو چې خلک وخت ځای کول او اذهان مصروف ساتل تاسو فقط غواړئ د جنیتو متأخکې نو باید یو انوانونه ورکړي د اصلاحاتو یو ډیر ښه انوان وو موږ ډیر خوشاله چې ولا واقعا
په هیڅ وخت کې حکومت د یو لو انوان د خلکو سره ژمنه نه وکړي ټاکنه به وسله بالغ به وسله تغیرات کړه غل خلاص به به ټاکنه خواته موږ د اصلاحات بو دوري واقعا بنسټیز وي او په ټول معنا به وي اړخیز وي او پوره وخت هم درلوده ولې بعد مرغه ونصله نو کمیسون انوانونه را په میدان کې واچول او بل چې محاسبه پر وکړي خلو مورته لري چې دغه انوانونه ساسي مطرح کوي د عملی نه کوي افغانستان کې له خو وخت له بل خو تدارکات د ظرفیت د تاسې د نړیوال ټولنې علاقه مندي د پیسو ورکول د ټول ستونزې دي او دوی یو سره غوول چې نه موږ د هوټ لرو حکومت هم د هوټ لري ای دوی دغه ټرمینالوژي سموي دا دوی ټرمینالوژي که تاسو مطالعه کړئ ته دغه تیر کانفرنس نه مخکې همیشه په دې و چې حکومت موږ سره مرسته کوي حکومت ژمن ده او موږ زوري انتخابات کوو د آخري کانفرنس کې دوی د غزه به لږ زره واوختل انتقادي سره انتقادي سره په دې خاطر نور پیګ چې بل اخر ټاکنو نیټه نه زیسوله کوم اعلان چې سوی دغه مسولیت لري او دا مسولیت کمیسون ته راځي کې دا اعلان کمیسون کړي و څومره تاسو مرامت کړي نړیوال ټولنه وخت تاسو په وخت دا نیټه لونه وره آیا هوایی ملانه کړي و خبرې نه وکړي محاسبه نه وسوي مشوره نه وسوي د خپل کارونو تعریف کړي نو او دا یو موضوع او همیشه په دمل کې دا یو فرهنګ ده چې کله ملامتي تاته راځي کېږي نو کوشش کوي چې ملامتي واړه بل چاته بل چاته وانه او مسله په غاړه ونخلي نن تقریبا کراکر موږ ته کېږي نږدې کېږي چې حکومت به کمیسون ملامتي کمیسون به نړیوال ټولنه او حکومت او نور خلک ملامتوي نو هماغه د همکاري هغه محور خو نتیجه به دا چې انتخابات په خپل وخت کې نه کېږي نتیجه زواک شي تاکنه تاسو په بلنټه باندې وایي تر سره کوي په کوم دلایل باندې دغه اعلان خلکو ته کوي ګوره اوسنۍ طرحه کې مسون ده چې دوی زی په د حمل په 15 باندې نوملیکنه پایل کوي او د جوازه تر 12 پر دغه پروسه دوام مومي تقریبا 2 میاشتې سو زیات په د 2 میاشتو کې تاسو زی دغه پروسه له صفر نه پایل کوي او لږ تر لږه باید 10 میلیونه ځکه چې دوی وایي 10 میلیونه ته نوې تذکرې وشل کیږي دغه 10 میلیون که تاسو رقم تعین کې ځان سره د ټول افغانستان په کچه باندې باید تاسو نوې کاغذي تذکره باندې پخوانی تذکره باندې پخوانی تذکره هم دی خو نوې تذکره مو شل کیږي څوک چې نه لري نو 10 میلیون که تاسو ثبت نام کوئ په دوه میاشتو کې دا کار کولای شي هغه هم د افغانستان په کچه باندې نامنی یو ستونزه د کمیسیون ظرفیت بل ستونزه مدیریت دغه بل ستونزه د خلکو باور اعتماد ګډون مشارکت دغه ټول هغه مصداقونه دي چې موږ دیتہ چې د اراده نه لري موږ دیتہ حسوی په دغه بیان باندې موافقه کوي چې ټاکنه په خپل وخت باندې ممکن نه دي یو دلیل بداوي چې ټاکنه تاسو په خپل وخت سره کوي نو ډیر محدوده ټاکنه بلري چې هغه به فقط خاري ټاکنه وي به نور څه په دې باندې باس کو چې په دې شرایطو کې ک په اصطلاح خپل وخت کې خپل وخت نه خو د چې کوم اعلان کړي د وخت ځکه خپل وخت ته شوې ده نو پاره ک ټاکنه کوي نو هغه بس رقم ټاکني ا بيب صاحب یو بل مسله چې طبعا تنازع جنجال پیدا کیږي او د سربن ستونم غیر قانوني بلل ده هغه د انتخاباتي حوزو کمول دي درې ورکوونه حوزې جديد دی اوس دا کم حوزې تخمین کړي دي په بعض ولایتونو کې په دې خاطر چلته امنیت نشته ده دو حوزې کمې کړې دي دا کار څنګه ارزوي د دې نتایج څنګه ارزوي دا خلک درایور کول نه یې انده خود انتخابات کوي حکومت خو د حکومت وظیفه ده چې د امنیت تضمین کی ک درایور کول مراکز د منځوري خلک محرومول نه دي د درایور کول نه بسم الله الرحمن الرحیم لمړی ځواک سپتا ستو رشید سپتو ننګ سپتا سلامونه احترامات وړاندې کوم په اصل کې د لمړی نه د ملي وحدت د حکومت د تشکیل نه د اصلاحاتو کلمه استعمالول دا یو دروغجنه کلمه و ځکه اصلاحات د یو سیستم چې خراب وي او دا غي د پاره مټ رنګړل تر څو سیستم صحیح سی اغه اشتباهات چې په تیر سیستم کې په دې سیستم کې باید نه اصلاحات معنی دا نه ده چې احمد دی لری شي او محمود دی دغه په ځای راشي نو دا د دې وړاندوینه کوي چې راتلونکي انتخابات د دغه دوه ټیمونو ترمنځ 50-50 وشل سوي دي او ملت 50-50 نه دی یعنی د ملت رائے دلته مطرح نه ده نو دا 50-50 وشو مو سین دغه ویک
لیکن انتخابات خو نه کیږي. همدغه بحث موضوع هم دالته ده، یعنی دغه هیواد په لوی لاس باندې بحران طرف ته بوتلل دي. موږ په دې وروستیو کې ولیدل چې د انتخاباتو د کمیسیون د مشر لری کېدل، د سرور دانش په مستقیمه مداخله سره د کمیسیون د اعضاونو امضا راټولول او هغه لری کول، دا د کمیسیون استقلالیت له منځه وړي او هغه د مستقل کمیسیون نوم یادول ورته نور د دینه اخواته. فکر کوم چې دا به یو څه اشتباه وي. په شکایتونو کمیسیون کې هم ورته حالت دی. سرور دانش د محمودی په نامه باندې یو څوک چې د په دفتر کې کارمند دی، مخکې له دې چې انټرویو ترې اخیستل شوی د دارالانشأ ریاست دپاره په پلان کې لري چې دا کس راولي د دارالانشأ رئیس کې، په داسې حال کې چې په انټرویو کې د ټولو کمیشنرانو ورسره خلاف رایه استعمال کړي. ولې په مقابل کې سرور دانش د شکایتو د کمیسیون د رئیس د غیر قانوني پریکړې په بدل کې چې د کړې و یو معاملې ته سره ښکته سوی دي، غواړي دغه کس د دارالانشأ ریاست ته راولي او د ده ملاتړ د تیرې پریکړې په اړه باندې وکړي. یعنی دلته داسې لیدل کیږي چې دغه حکومت یو کې دننه یو مشخصه کړۍ د دې دپاره کار کوي تر څو راتلونکي انتخابات په داسې ډول منسجم کړي. په تیرو ټیمونو کې یو ټیم دغه د حوزو کمولو بحث چې هم مطرح کیږي، نن یو ټیم چې په هغه ځای کې ډېرې رایې درلودلې د هغه ځای نه د حوزو حوزې کمیږي، هغه ټیم چې کمې رایې درلودلې هلته حوزې ډېریږي. مثال مشخص بامیان ولایت دی، هلته انتخاباتي حوزې ډېریږي. بادغیس ولایت دی، هلته انتخاباتي حوزې ډېریږي. داسې ورته مرکزونه د مرکزونه وبخي. په داسې حال کې چې د په قندار کې هلته کمیږي، مثلا بامیانو کې څه تغییر راغلی دی چې باید مرکزونه ډېر شي؟ متاسفانه په دې څو کالو کې نفوس زیات شوی، ښارونه نوي، کلي څه قسم شوی دی چې یا پخوا بیا امنیت اوس امنیت راغلی، تغییر چې راغلی څه دی؟ موږ چې څه ویره لرو، دغه ټول کارونه چې کیږي دا په منسجم ډول باندې کیږي تر څو راتلونکي ټاکنې د یو مشخص کړۍ لخوا په داسې ډول باندې ترتیب شي تر څو دوی خپلې غوښتنې ترسره کړي. باغې کې دا نه تنها چې افغانستان د ثبات طرف ته نه بوزي، د افغانستان د بې ثباتۍ اصلي لامل کیږي. زه وایم د افغانستان د فاجعې به ډېر عوامل، یو عوامل دغه د اوسني د کمیسیونونو آزادي، دغه اعضاو په موجودیت کې د انتخاباتو ترسره کول دي. نه د دې اعضاو ظرفیت په دې حد کې دی چې انتخابات دې ترسره کړي، او نه حکومت دوی ته دا اجازه ورکوي چې دوی په مستقله انتخابات ترسره کړي، او نه حکومت اراده لري دلته. نو که دا ومنو چې دا کمیسیون انتخابات نشي ترسره کولی، نو څه به کوو؟ انتخابات به نه ترسره کوو؟ او که په دې کمیسیون باندې ترسره کوو هغه به څنګه انتخابات؟ نو دا خو یو په صورت موږ مشکل حالت کې. زما باور دا دی چې دغه تقریبا د یو کال نه زیات شول چې کمیسیونونه کار کوي او لګیا دي د دوی په اصطلاح باندې د اصلاحاتو نه وروسته کمیسیونونه. دوی د ولس سره شریکه کې چې کومه لاسته راوړنه لري، بې له دې چې دروغ وایي، بې له دې چې خلک تیرو باسي، بل څه خو دوی نه لري. رشید صاحب ورته مخکې اشاره وکړه چې تیره ورځ د یو مطبوعاتي کانفرنس دوی د حکومت د نه همکارۍ غږ پورته کړ. حکومت نه یوازې چې تصمیم نه لري د همکارۍ بحث به پرېږدو، تصمیم د انتخاباتو نه لري، بلکې د انتخاباتو د کمیسیون په چارو کې مداخله کوي او ولس په یو شکل له اشکالو له همدغه افواهاتو سره مصروف ساتي تر څو هغه ملي پروسه چې انتخابات دي د دغه د 14 کلونو لاسته راوړنه ده، د ډیموکراسۍ اصل دی، له هغې نه خلک بېزاره سي. تاسې سروې وکړئ، لاړ شئ خلکو ته او دغه د ملت نه د نظر واخلئ چې دوی څومره اوس باور دي هغه چا چې ګوتې ننګ صاحب نه. دلته په هر بحث کې بس دانش صاحب یادیږي چې کمیسیون سره ولیدل، استعفا دغه پاڼې ته واخیستلې، د خلکو کمیشنرانو نه دا یې وکړل، هغه وکړل، مراکز زیاتیږي، کمیږي. داسې ښکاري لکه دغه انتخاباتو ټوله لوبه چې دانش صاحب روانه کړي. ننګ صاحب تاسو سره لیدلي وو هغه ورځې، ویل کېږي تاسو نه غوښتي دي چې د مصلحت په خاطر موږ سره همکاري وکړي، څنګه قصه ده؟ زه اصلا موضوع دا و چې زموږ د مدني ټولنو چې انتخابات ته مرتبط دي، د هغې غړی هم په هغه کې حضور درلوده چې رشید صاحب په غوراوي کمیټه کې. اصلا د دې په خاطر چې د شفافیت په خاطر باندې کوم مکتوب چې دوی ته راغلی و، نو دوی واقعا
د دې په خاطر چې شفافیت رامنځته شي نو دوی د مدني ټولنو د هغه نهادونه چې په دې برخه کار کوي د هغې سره په مشوره باندې نه د مسلحت په خاطر لازم همدې خبرو ته دلته مسله دا شوه چې دوی دا مکتوب بیرته ځواب شو او هلته قانون صراحت لري ځکه همدغه گزنش کمیټې هغه کسان چې یویشت نفره دي همدای معرفي کړي وو ورته او د هغې نه لازم څوارلس نفره شته ده او په څوارلس نفرو کې واقعا یو نه ده فرضاً درې تنه پښتانه هلته په هغې کې شتون لري چې کولی شي د هغې له نه دی معرفي کړي ولې هدف دا و چې هلته هغې غوښتل چې باید همکاري داسې وشي چې گزنش کمیټه باید بیا دوم ځل لپاره په کار باندې پیل وکړي ولې موږ هیڅ نوه قانوني یو لاره نه لرو چې هلته موږ بیا د گزنش کمیټې ته زموږ نماینده لاړ شي یا فرضاً دلته مسله دا ده چې د گزنش کمیټې کار کله چې دغه لیس معرفي کړي او رئیس جمهور ته ولیږي هماغه ورځ د گزنش کمیټه ختمه ده نو دلته موږ هم په هماغه ورځ چې د کومه غوښتنه موږ نه درلودله موږ یوازې یوازې زموږ غوښتنه دا وه چې دوی باید قانون د قانون تطبیق کیو د قانون په اساس باندې نوې شخص د غړي په توګه باندې فکر دغه وختونه تاسو د دانش صاحب چې کوم مقام لري ځای لري چې د ټولو نه باید زیات هغه د قانون په تطبیق باندې ټینګار وکړي هغه د مدني ټولو نه غوښتنه کوي چې د مصلحت په خاطر باندې د قانون نه خلاف موږ سره همکاري وکړي څنګه ارزوي دا خبره فکر کوم چې لټول نه لوی مصلحت په د ملک قانون ده قانون ده چې د ټول خو هغه خېګنې سنجول کیږي پکې مناسبات پکې تعریف کیږي او هغه د ټول لوی مصلحت ده اول اساسي قانون اس مصلحت نشته چې هغه خلاف د قانون وي دقیقا او په موږ خاطر موږ هم ټینګار وکړو موږ هم کارانو ټول ګډ سره کېناسلو ټول خو مسنجولې او بل اخره موږ ویل چې موږ دغه ټول غږم د قانون لپاره ده وخت په غلوبه کې چې هغه قانون خلاف موږ په ګیر راځو طبیعتا چې د دې موږ هغه اصلي خپل هغه محور د کارم ته پښتن لاندې راولي چې له خونه قانون غوړو بیا زو به خلاف د قانون په مصلحت کې ګیر دمجدان حکم نو بیانو څنګه سي اوس یو لاندې دملرو د بین وروسته نو په دغه باندې بحث کوي چې حکومت په دغه رقم ضد قانون کړنو او درزونو فعالیتونو سره څکه ولغړی انتخابات خو کیږي نو باسر باندې وشو څنګه به څنګه انتخابات یو کني کیږي څه رقم مزید پز نو بل اخر افغانستان کې دیموکراسي او زمنګ د نظام ثبات کم خطر روان دی یو لنډه تمام